بسم الله الرحمن الرحیم. دروس الصرف. تعارف علم صرف د علم صرف تعارف د لغوي معنا، اصطلاحي معنا، موضوع، آیات و عرض، فضیلت، مقام او عازعین چې چا د علم واضح کړه دا، چا شریک کړه دا، چا جوړ کړه دا، دې باره شوي انشاءالله مې خبره کوي. د ویډیو شروع کولو مخکې زما مدني خان توضیح په خدمت چې حاضر یم د NGS سکول اینڈ کالج ټیوشن کوچنگ اکیډمي نه تاسو درخواست چې تاسو اول د چینل سبسکرایب کړئ، بیا په ویډیو باندې لایک، کمنټ او شیر دا ضرور کړئ. تعارف علم صرف د علم صرف تعارف علم صرف لغوي معنی چې کنه یا لغوي معنی د صرف لغوي معنی د هر پیر کنه پیر نه تبدیل کنه چې یو شای او پیسې چې کوم یو لفظ کنه آته بدلاوي رړاو لکه موغدا فی الماضی نه فی الماضی نه تسچو کې فی المضارع جړه کې ضرب د یضرب د کو د غاسه شکل عمر د کا یضرب بده غن نه کلا تضرب به د غون د تر د غیر نه دی بیا څنګه جوړه کړي واحد جمع مذکر غائب بده نه او تسنیه مذکر غائب به جمع مذکر غائب به واحد مؤنث غائب به تسنیه مؤنث غائب به جمع مؤنث غائب هغه واحد مذکر حاضر تسنیه مذکر حاضر به جمع مذکر حاضر به واحد مؤنث حاضر جمع مؤنث تسنیه مؤنث حاضر او جمع مؤنث حاضر به واحد متکلم او جمع متکلم دغه صيغه د ډول بدلول شي د په صرف شکل اصطلاحي معنی څه د اصطلاحي معنی دا غدو چې دا هغه علم دا چې د شي کلمات جوړولو د یغه بناوټ دینه د یغ ساخت چې کی مختلفه تبدیلی سي لکه اسم جوړول چې ضربه د به ضربنه یضرب شي به اضرب شي به تضرب شي بلا تضرب شي بلا تضرب شي به مضربون شي به مضربون شي به مضربتان شي نو د ترې د ټول دغه علم په ذریعہ کې موضوع د علم صرف تشایده د علم صرف موضوع یعنی په کوم شی باندې د خبرې کوي د ټاپک تشایده د عنوان تشایده د علم صرف موضوع چې کومه ده هغه د عربي کلمات د دغه بناوټ او د یغه ش تبدیلی مکمل بار ایټه کوي چې نه ماضی د ماضی نه مضارع سره به مضارع نه امر سره جوړ به امر نه تر جوړ شوی دغه راول بدلول دا چې د موضوع ده مختلفه تبدیلی وصل په کلمات د عربي چې کوم کلمات د زبان دیغه شي عارض او عیت د دغه مقصد د علم تکول تشت پر ضروری او ویل ضروری دي. علم صرف کی عرض ویت ہے کہ انسان تا عربی زبان کی کلمات ادا کرنے میں لفظ خالص باجنے عربی کلام چې سماله یو مبتدی دا یو سړای دا هغه عربي وی عربي ته تکلم کوي یا عربي عبارت وی نو د چې کیما لفظي غلطی دو ټیکلا نو دغه نه بشکل پردت شي دغه علم د مقصد دغه علم او دغه مقصود ده فضیلت او مقام چونکه اسلام چې کوم د هر شی تقریبا د یو عربي زبان چې کوم د بنیاد ده قرآن حدیث یا میراث چې د مسلمانانو سمره ادب د عربي زبان شته نو دیو جنا هر مسلمان ته دغه زکول دا یو ضروری فریضه ده یو اهم فرض ده نو دی په وجه سره سکیږي د مصرف دی نه په وجه سره میشته قرآن او حدیث یغه باندې په اغاز سن شي دی یغه ویل دی یغه سمو جو فهم امیشته سن شي د فضیلت ته د مقام د واضعين د علم چا واضح کو د چا جوړ کو دغه ابتدا چاو کلا مبتدی سیکتی چې هغه د علم تایو فن صورت ورکو د بارش دوا قول دی یو امیر المؤمنین سیدنا حضرت علی رضی الله تعالی عنہ متوفی 1440 هجری شه المتوفی نو دغه بارش واقعیا مشهور شه چونکه اسلام پلاو نو دا خو د عربي زمانو عرب خو پیدل په کلام باندې چونکه چې دیهات ترونو دیهات شه یو صحابیر سی بود د کلی د دیهات ورکاس نو هغه وی متدا آیات څنګه په دغه صورت سره ده سورۃ توبه آیات ته نو دغه ټیم شه بیا حضرت علی رضی الله عنه کې سوچو کې چې دغه کلام زکه پر یو داسې علم ضروري ده نو هغه قاعده جوړی کی قاعده او په دغه قاعده باندې به ابو الاسد دوالی
المتوفی 96 هجری چې د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ سو یو شګړو نو په یغه به چار په کله او د غاسې نراسه هغه د علماء دي چې یغه د بارے شه ډیره چار کړی دو او بنیادی چې کوم دي دا غدوا قول دي او د بنیادی چې کوم مستند دي دغه واضعین دي ابتداء में इल्म सरफ मुस्तकिल फ़न की हैसियत से मुदवन नहीं था यानी دا یو مستقل فن په طرز باندې مستقل فن په تور باندې شو دا متعارف یانو و د دغه غیانو بنیاد یانو بلکې دغه ذکر چې کوم دغه تعلیم او تعلم او د نحو سره کېده نحو سره ورسې بیا څنګه د علم ضرورت پیښ د علم شې نرم تبدیلی روله ترقی روله نو دا څنګه د دغه یو ګوشه چې کوم د هغه یو فن حیثیت حاصل شو او استغه یو ګوشي فن په تور باندې چې کوم د هغه په عرب ادب شي پړاو کېږي او یو بنیادی حیثیت یې لري نو دا میرنن د علم صرف تعارف کو ان شاء الله سبونه چې کوم اصلاحات دي ضروری اصلاحات ان شاء الله یې باره شوی تفصیلی دے بارے ان شاء اللہ بحث کی شکریہ جزاک اللہ اللہ حافظ